عطا محمد نور نړۍ ته طالبان سره تعامل افغانستان سره د خیانت په معنا دی. سلام، وخت مو بخیر. پام وکړئ د نن ورځې تازه خبر ته. د جمعیت ګوند د رهبرۍ څوکۍ لپاره یو تن مدعي عطا محمد نور وایي افغانستان کې د طالبانو په واکمنېدو سره بشري حقونه نقض شوي. 20 کلنې لاسته راوړنې له منځه تللي دي او طالبانو دغه هیواد د ځواکمنو ممالکو د نیابتي جګړو پر ډګر بدل کړی دی. ښاغلي نور په یو تازه خپور کړي پیغام کې نړیوالې ټولنې باندې غږ کړی چې طالبانو حکومت سره د افغانانو د استازي په توګه تعامل څخه ډډه وکړي، ځکه په وینا یې دغه چارو له افغانانو افغانستان سره د خیانت په معنا ده. په جمهوریت کې د بلخ دغه والي همداراز اندېښنه ښودلې ده افغانستان کې 20 ترهګریزې ډلې فعاله شوي دي او د طالبانو تر چتر لاندې فعالیت کوي چې په وینا یې سیمې او نړۍ ته ګواښ دي. نوموړي زیاته کړې چې یو شمېر هیوادونو طالبانو ته افراطي پیسې ورکوي او دغه ډله بیا له همدې پیسو په ګټه اخیستنې د خپل حکومت تقویت لپاره کاروي. دوستانو، دا و د نن ورځې چمتو کلی خبر. تر بیا هم په الله سپارم. ښې چارې، ښه وخت.